بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د جاوا لیکچر نمبر 2 دی. پریوس لیکچر کې مونږه انټروډکشن ټو جاوا ویلی و. نن به مونږ رن کوو پروګرام، یعنی مونږ نن انسټالیشن او د هغې غفات هغه برابرو. نو تاسو ته به ضرورت وي د رن کولو دپاره د JVM جاوا ورچوال ماشین، چې هغه تاسو ته جاوا رن ټایم انوایرمنټ دپاره استعمالولی شئ. خو د جاوا ډیولپمنټ دپاره به تاسو څه انسټالوئ؟ JDK جاوا ډیولپمنټ کیټ. او دا دواړه چې کوم دی دا پریلی اویلیبل دی په انټرنیټ باندې. بس ګوګل کې ورکئ ډاونلوډ JDK، ډاونلوډ جاوا ډیولپمنټ کیټ. بس تاسو به راسه کوئ ډاونلوډ کوئ. خو ما سره آلریډي راسه دي داسې ما سره آلریډي راسه دي دا یې JDK او 8 ورجن دی. ښه تاسو به هم 8 ډاونلوډ کوئ، چا سره نه. بس فریلی اویلیبل دی ګوګل کې، تاسو صرف ورکئ ډاونلوډ JDK، په خپله به ډاونلوډ شي. هغه دا څه شیز دی؟ JDK دی. او جاوا چې کوم دی نه مونږه انټیلیجې باندې هم کولی شو، انټیلیجې باندې نت بینز باندې هم کولی شو ایز ا IDE. خو فی الحال مونږ JDK انسټالو. JDK صرف او صرف د مونږ JDK انسټالو، مونږ به رن کوو د څه شیز نه؟ د کمانډ پرمپټ نه. کمانډ نه به دا رن کوو، بیا دپاره به انشاءالله نت بینز یوز استعمال کو. خو نن څه کوو؟ د کمانډ نه رن کوو پروګرام، چې تاسو په دې باندې هم پوه شئ. که فرض که مونږ څوک کوېسچن وکړي چې آیا JDK انسټال کړي، خو چې تاسو سره نت بینز یا انټیلیجې یا وغیره بل څیز نه انسټال، پروګرام به څنګه رن کوئ؟ نو چې مونږ ورته د کمانډ نه پروګرام رن کولی شو، دې دپاره مونږ کوو. نو انسټال به کو څه کیږم؟ JDK داسې دی لکه کمپایلر. ښه نو JDK به څه کوو؟ انسټال به کو. سمپل به لیفټ کلیک ډبل واخلو، یس به کو. دا سیستم لږ سلو دی، دا انډرایډ سټوډیو وغیره پرې روان دی، دې وجې لږ سلو دی. داسې پریفیرینګ د هغه پرې راشي. دا به سمپل څه کوم؟ نیکسټ به کوو، بیا به نیکسټ کوو. سټیټس جاوا به څه کېږي؟ انسټالیږي. داسې به دا انسټال کوي. ښه داسې به راشو. ولته کې زموږ څه دا بل سیټ اپ کولاو شو، دا به څه کوو؟ نیکسټ به کوو. داسې به دا روان شي. Java development kit update 64 bit successfully installed. دا already څه شو؟ انسټال شو. کلوز به کو. سمپل داس دا به هم څه کو؟ داسې کلوز به کو. را به شو یو پروګرام به رن کو. سمپلی تاسو د نوټ پیډ پلس پلس نه هم پروګرام رن کولی شئ، یعنې په دې کې تاسو پروګرام لیکلی شئ. او که فرض چا سره نوټ پیډ پلس پلس نه نو هغه سمپل راشئ نیو ته. په نیو کې زموږ سره ټیکسټ یو فایل دی نوټ پیډ. دا به څه کو؟ داسې دلته کې کریټ کو. ټیک ده. لیفټ کلیک په ډبل واخلو، دا به څه کو؟ اوپن به کو. نوټ پیډ دی ته. ټیک شو؟ ټیکسټ یو فایل لري کې موږ داسې لیکل کولی شو. زه سمپل یو پروګرام لیکم د جاوا. زه لیکم چې پبلیک او نیم ورکوم پبلیک کلاس
فرض کما نیم ورکو my first f دا ما څه ورکو دا مې نیم ورکو بریکټ به سٹارټ کو کلوز به کو دا او بلی کما چې public static void main public static void main او سبا کما بریکٹ په سٹارټ کما کلوز به کم لیکي به ولی کما چې string string args ٹھیک شو دا سمې ولی کله دلته بریکټ بیا څه کما سٹارټ کم کلوز به کم دې ځای کې به اوس څنګه چې مونږ په C++ کې لیکو چې سی اوټ یعنی میسج ډسپلی کوو دلته کې مونږ څه لیکو دلته کې مونږ لیکو چې system.out.print او ال مطلب نیو لاین څنګه چې مونږه اند لاین ورکو دا شانتي پرنٹ لاین تاسو ته بخیر بیا مونږ پروګرامینګ وکړو پاکو تاسو د هر څه بیا او پیژنې په حال مونږ صرف یو میسج ډسپلی کوو مطلب په حال مونږ صرف یو پروګرام لیکو تاسو د پوهې لپاره پروګرام برن کو څنګه نور تاسو پر پروګرام زبیا فوها کما ځلیکم میسج ویلکم ټو جاوا ویلکم ټو جاوا مسکو ولیکو په اند کې به سیمیکالن دلته کې ولګوم ټیک ده داسې بشي دا پروګرام مسکو ولته کې اوم لیکو کنه سمپل پروګرام دی یو میسج ډسپلی کا چې ویلکم ټو جاوا راوښما فایل تا سیو ایز دا بس کما دا بس سیو کوم تاسو به کوم ځای کې سیو کوئ الته کې سیو کوئ زبر سیو کوم ډیسکټاپ باندې او نیم بس ورکو کم چې زموږ سره د پروګرام نیم دی لکه مای فرست اف دا نیم هم دلته ورکو کدا ډیفرنٹ بیا پروګرام څه کیږي نه برن کیږي ایرر برا کوي زه هم دا قانون دلته لیکم چې مای فرست اف او سبو ولیکو ډاټ جاوا ٹھیک شو دا ټیکسټ دا به آل فایل وکم دا به څنګه به سیو کو داسي ها دا کلوز کوس ها دا به څه کوس دا به انسټال کو دا به رن کو چې کله دا موږ رن کوو ولته برا شو سرچ بار ته دلته کې موږ سرچ کوو شو cmd command prompt دا به داسې انټر کو دې ځکه نه هم داسې شو فرض که چا باندې کې سرچ بار دغه طریقه راځي داسې به وکړو چې د خپل کیبورډ نه ما وینډو کی پلس آر دا به داسې انټر کو اولته به سرچ کو cmd انټر وکړو cmd به څه شي داسې کولاو شي داسې به وکړو چې زموږ فایل چرته کې سیو دی فایل کې تاسو وګورئ زموږ دا دلته کې سیو دی مای فرست اپ ان ډیسکټاپ باندې سیو دی نو ډیسکټاپ څه شي دی سی پارټیشن دی کنه ته به سی ورکو ټیک تر راسي انټر وکړو ټیک تا کنه دلته کې اوس موږ ورکو چې جاوا سی او نیم به ورکو څه نیم چې د فایل هغه نیم به ورکو مای فرست اف ډاټ جاوا اوس که فرض کوم ته داسې وښیو چې جاوا سی is not recognized as an internal or external command نو یا خو زموږ سره JDK نه انسټال او یا زموږ سره څه دی پات نه دی برابر چې کله مونږه نت بینز کو هغه انسټال کړم بیا دې ضرورت نشته یعنی ډایرکټ کوم هغه کې بیا کو دا کمانډ پرومپټ دا څه به بیا نه وی ډایرکټ پې کو ټیک دا خو تاسو د پوی د پاره موږ دلته راځو او نه پروګرام د دې کمانډ نه رن کو تاسو پوه شئ د کمانډ نه څنګه رن کیږي زموږ سوسته ده ناٹ ریکګنایز ده نو راو شرط کې سی پارټیشن ته برا شو پس کې برا شو پروګرام فایل ته برا شو ته کې وګورو جاوا اشته دې کې دې بر کې وګورو جاوا ټیک ده اوکے بدا سکوں په جاوا کې برا شو JDK کې برا شو ته کې بین ته ټیک ده کنه بین کې ودا دغه سکو دا پات دا بر چې کوم پات ته ټول بسکو کاپی کو کنټرول پلس 3 سره یا رائټ کلیک په واخلې کاپی کوي داسي ټیک شو دا من کاپی کو دلته کې برا شو چرته کې په د سپیس باندې رائټ کلیک واخلو پراپرټیز ته برا شو پراپرټیز کې برا شو ته کې ایڈوانس سیستم سیټینګ ته ایڈوانس سیستم ته برا شو ته کې ایڈوانس ته بیا په ایڈوانس کې بل ترا شو انوایرنمنت ویریبل ته دې باندې کلیک کو دا چې کله په دې باندې کلیک کوم نو ته وکړه ترا شو چرته کې پات ته پات وو ته ټیک کو خام
path ولیکلی ټیک ده path ټیک شو دا زموږ سره path دی داسې دې باندې به کلیک کوو او edit به کوو چې دا هم edit کول ته په آخر کې به څه ولګوو آخر کې به سیمیکالن ولګوو داسې او هغه به څه کوو کنټرول پلس وي هغه به پیسټ کوو اوکې به کوو داسې اوکې به کوو اوکې دا به څه کوو کینسل کوو داسې دا به هم څه کوو کینسل کوو دغه به ته واپس څه کوو کمانډ پرامپټ او واپس څه کوو ریسټارټ کوو ښه مطلب بیرته دې ورته اوپن کوو خرابه شو نو د سی ایم ډي نه به اوس څه کوو واپس رن کوو سی ایم ډي انټر دلته کې به زه ولیکم چې سی لیکئ نه لیکو موږ الریډي په سی پارټیشن کې ولاړو لکه پرس تاسو بل کې تاسو بل پارټیشن څه کوي دلته کې لیکئ زه په الحال دلته کې سی نه لیکم زه ډایرکټ لیکم چې جاوا سی دا موږ څه کمانډ دی ښه جاوا سی مطلب کمپایل my first space my first my first if dot java enter به کوو داسې خامن ته وایي چې file not found my first if dot java داسې به وکړو که نه چې دا به سمپل رایټ کلیک په دا زموږ څه فایل وکړو نه په دې مې رایټ کلیک داسې واغست اوپن ویت ته رالمه دا مې څه کول ته کې نوټ پیډ باندې اوپن کو فایل نه به ځان سره سیو کوم چېرته کې سیو ایز فرض کړه رالم دلته مې څه کې سیو کو بل یو پارټیشن کې سیو کو ښه فرض کړه ډي کې مې سیو کوم مثال څه به کوم دلته کې سیو به کوم داسې سیو شو ټیک ده هلته کې مې سیو کو صحیح ده که نه اوس دلته کې راځم چل کوم سی ایم ډي واپس کوم رن کوم د کمانډ پرامپټ نه داسې به وکړم دلته به زه ولیکم چې اوس ډي مخکې ما سی ونه لیکه که نه ولې زه به سی کې الریډي وم خو اوس ډي ته ځم ډي مې داسې ولیکو ټیک ده اوس به څه ولیکم جاوا سی نیم به ولیکم د فایل my first if dot java دلته اوس څه کېږي دا کمپایل کېږي کمپایل شو اوس په سمپل زه ولیکم چې جاوا سی به اوس دلته لیکم ښه او my first myfirst if انټر وکړم ویلکم ټو جاوا میسج څه شو که نه ویلکم ټو جاوا موږ د څه کړه شو کړه ښه واپس پرې یو ځل بیا رن کړم تاسو ته واپس پرې یو ځل بیا رن کړم تاسو پوه شئ ټیک ده دلته به راشم سی ایم ډي به سرچ کوم ټیک شو ډي ته به لاړ شم دلته به زه ولیکم چې جاوا سی my first if java c my first if dot java compile کېږي ټیک ده compile شو java my first if فرض کا دې ځای کې دا رن نشي نو زموږ څه به صحیح مینس چې ایرر دی پکې اوس دا رن شو دی کې ایرر نشته نو چې کله ایرر و نو موږ په دې ځای کې ښایي تاسو ایرر دی خو په الحال دی کې ایرر نشته او اوس که موږ دلته کې راشو دې ته په دې کې راشو چېرته کې زموږ چې اول څه شی و ډاټ جاوا ایکسټنشن و که نه او اوس څه شو ډاټ کلاس ایکسټنشن شو ټیک ده که زه رایټ کلیک په دې باندې واخلم دا اوپن کما اوپن وید نوټ پیډ کما دا به داسې راشي دا څه کې دی دا اوس بایټ کوډ کې دی مخکې موږ په انټروډکشن کې ویل چې دا اول بایټ کوډ ته چینج کوي نو بایټ کوډ وروسته بیا مشین لینګویج مشین کوډ ته چینج کوي دا اوس څه کې دی نل موږ ته یعنی دا اوس انکریپټډ فارم کې دی ټیک ده که نه نو ځکه موږ وایو چې جاوا سره سیکیور ده دا اوس موږ خپل کوډ نه ښایي سیکیور ده موږ الریډي مخکې ویلي وو انکریپټډ فارم کې ښایي موږ ته ټیک شو نو امید ده چې تاسو به پوه شوي په دې کلاس باندې چې هغه څه مسله نو هغه بالکل اوپنلی ویلی شي بالکل کوېسچن کولی شي انشاءالله سبا له به دې قصو نه خلاص شو ډایرکټ به په نیټ بینز باندې رن کوو نو سبا له به دا خلاصه نیټ بینز وایو